سره لدی چې په وروستیو دوو میاشتو کې حکومت په پرله پسې ډول ویلي چې د انتخاباتي اصلاحاتو کمیسیون به ډېر ژر په کار پیل وکړي، خو ویل کېږي چې اوس هم د یاد کمیسیون د رئیس پر سر د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ اختلافات نه دي حل شوي. د اجرایي ریاست لومړی مرستیال انجینیر محمد خان د یکشنبې په ورځ په کابل کې خبریالانو ته وویل چې د انتخاباتي اصلاحاتو د کمیسیون له رئیس پرته په ترکیب موافقه ترسره شوې. د انتخاباتي اصلاحاتو کمیسیون د روان کال د ثور په میاشت کې په انتخاباتي نظام کې د اصلاح په هدف رامنځته شو، خو تر اوسه یې کار نه دی پیل کړی. خو پر ټاکنو د څار بنسټونه د حکومت د مشرانو ترمنځ د نظر اختلافونه د یاد کمیسیون د کار د نه پیل اصلي علت بولي. سلام وخت مو بخیر، زه ذبیح الله سرات یم او تاسو له تلونیز آرمر نه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی چې زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د شفافو ټاکنو د بنسټ یا ټیفا رئیس محمد نعیم ایوبزاده، د حزب اسلامي د رهبرۍ شورا غړی عبدالجبار شلګری، د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ یا فیفا د رهبرۍ شورا غړی شاه محمود مل، او د حقوق پوهانو د ټولنې مرستیال ګل احمد مددزی. تاسو ته ښه راغلاست، په خیر راغلی. اول راځم تاسو ته عبدالزاده صاحب، په اوس کې ستاسو په نظر باندې هغه ژمنې وعدې چې د افغانستان د ملي والو حکومت ولسمشر اجرایي رئیس ترسره کړې وي د افغانستان د خلکو سره، چې دوی په ټاکنیز نظام کې اصلاح راولي، او ستاسو غوښتنه هم د ناظر بنسټ په حیث همدغه وه چې څه ډول کولی شي یو شفاف سیستم رامنځته کړو، تر نن پورې دوی ونه توانېدل چې د دغه شفاف سیستم د رامنځته کېدو دپاره دوی اقدام وکړي. هر ورځ دوی وعده کوي اما عمل کې څه نشته دي. واقعا دوی سیاسي اراده لري، او که سیاسي اراده یې د دپار لري، بیا ولې مشکل څه دی چې دوی نه توانېږي دوی د اصلاح د کمیسیون کار پیل کړي؟ زه تشکر، سلام خدمت شما و مهمانای گرامی و همچنان بینندگان عزیزی که ما را تماشا میکنن. بدون شک بعد از تشکیل حکومت وحدت ملی یکی از مسائل بسیار عمده در تفاهمنامه سیاسی اصلاحات انتخاباتی بود که بعد از اینکه تشکیل شد باید اصلاحات کارش آغاز میشد و ما رو شاید یک سلسله دستاوردها میبینیم، اما با گذشت زمان، با گذشت نوما یا بیشتر از آن، معلوم شد که اراده شاید باید و یک اراده واحد برای آوردن اصلاحات، برای ایجاد میکانیزم و برای زمان انتخابات وجود نداره و هنوز شکل نگرفته. و اگر در حکومت وحدت ملی در کل اراده واحد، اراده واحد، بین ما اراده را تعریف کنیم، ما فرمولی که برای اراده داریم، وقتی یک انسان یک کار اراده میکنه یا یک حرکت یک کار اراده میکنه، بعد از او حرکت میکنه و بعد از حرکت استقامت میکنه و مرحله آخری به او اراده و به او هدف میرسه. اراده اگر وجود می داشت حرکت صورت می گرفت. شما دیدین که یک حرکت بسیار کوچک، او هم به خاطر پاسخگو قرار دادن یک حکومت پاسخگو قرار بگیره برای آمریکا و زمانی که سفری بر آمریکا داشتن تا صورت گرفت یک فرمان صادر شد. ما در 9 ماه گذشته مشاهده و نظارت ما تری بود که مانی اصلی برای اینکه کار اصلاحات انتخاباتی آغاز نشده، برای اینکه زمان انتخابات مشخص شده نشده، چند مانی مشخص است. یک، انتخابات گذشته، برداشت های دو تیم از نهادهای مدیریت کننده و از تغییراتی که در اوجه باید وارد شده. دو، چانزنی یا زدبند هایی که فعلا جریان دارد در مورد قدرت در حکومت وحدت ملی، باعث شده که تمرکز بیشتر روی اصلاحات انتخاباتی نباشه و اختلافات در اون سطح بیشتر شه و او اختلافات باعث شه که این اصلاحات انتخاباتی در اولیت قرار نگیره. سه، پیش بینی ها از نتایج انتخابات آینده افغانستان، انتخابات پارلمانی و انتخابات شورای ولایتی که ممکن برگزار شه. مسئله چهارم که مانع کار اصلاحات شده در افغانستان متاسفانه در حکومت وحدت ملی، دیدگاه های متفاوت پیرامون برگزاری قانون لوی جرگه قانون اساسی افغانستان است که هنوز هم یک دید واحد در هر دو تیم وجود نداره که آیا قانون اساسی برگزار شده نشه. از یک طرف یک قسمتی از بدن حکومت مشروعیت نداره به اساس قانون و تلاش صورت میگیره که قانون اساسی لوی جرگه قانون اساسی برگزار شده برای تغییرات و تعدیلات، بله. اما از طرف دیگه زیاد با این موارد موافق نیست. اما نادیده نباید گرفت که ما بخوایم نخواهیم اصلاحات به یک اصل مبدل شده، امروز نه فردا، فردا نه پس فردا، اما متاسفم به این که کار وقت کشته میشه و ما در یک وقت مناسب به او اصلاحات شاید باید نمیرسیم. بس برگزاری انتخابات بدیل دومی نداریم. اگر انتخابات زمانش مشخص نشه، دست اندر کار سهم نگیره و شما میبینین که با گذشت زمان وضعیت داره بدتر میشه،
چگونه ممکن خواهد بود که ما بدون انتخابات بریم انتقال قدرت داشته باشیم در سطوح مختلف و ملت افغانستان در تصمیم گیری داشته باشیم و حمایت مردم برای ادامه این روند حفظ کنیم و در کنار داشته باشیم. ادامه این وضعیت نه به نفع حکومت فعلی هست، نه به ملت افغانستان و نه به جامعه جهانی که پول بیشتر مصرف کرده و میکنه. امیدوار هستم که سیاسیون به ویژه رهبرا در حکومت وحدت ملی وضعیت امروزی را درک کنن و اجازه ندن که دیگه وقتکشی صورت بگیره و اجازه ندن که سلیقه های شخصی افرادی که در کنارشان از کار میکنه باعث شه که منافع ملی زیر سوال قرار بگیره. سلامت باشین، ان شاء الله پس به شما برمیگردم. شلگرای صاحب تاسو ستونزه پس کی بولی والی ملی والی حکومت مشران هغه ژمنه چې خلکو سره کړی و چې دوی به په دغه سیستم کې چې افغانستان په نړیواله سطح باندې وشرمولو په دغه سیستم که بدوی تغییرات را ولی او هغه به داسې شفاف سیستم را منځته کوي، اما نن دوی هغه خپله وعده نه پوره کوي. او ایوب زاده صاحب اشاره وکړه چې په اصل کې دوی خپله هم په دوی کې هم د دې لپاره اراده شتون نه لري چې دوی د درست اصلاحات په دغه سیستم کې راولي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټوله نه مخکې نه تاسو ته پر اثره د میز محترمو ګډونوالو د تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته خپل سلامونه نیک هیلې وایم. زه د ایوب زاده صاحب د فرمودې سره موافق یم. ګوري د ملي وحدت د حکومت په رامنځته کېدو سره یو له هغه ډېرو مهمو تعهداتو نه چې د حکومت د تشکیل سره به جوخت انتخاباتي نظام کې اصلاح راځي او د دې لپاره کمیسیون ټاکل کېږي او په دې باندې به کار شروع کېږي. په تعصب سره لغونه د اتو میاشتو په تېرېدو سره تر اوسه پورې همدغه کمیسیون په کار شروع نه ده کړی او دا یو ساده کارم نه ده. که موږ غواړو چې موږ دلته قانونمند حکومت ولرو، موږ دلته د قانون مطابق د موږ کړنې ترسره سي، بل به د رښتیا هم نه لرو. هغه دا ده چې هغه به انتخابات کېږي او انتخابات موږ تېر انتخابات د ولسمشریو انتخاباتو نتیجې موږ تاسې ولیدې، لکه تاسې ورته مهرباني وکړه چې په نړۍ کې یعنې وشرمېدل دغه انتخابات موږ مثال نه وینو په دغه شکل باندې انتخابات په نړۍ کې تاسو مشکل په چا کې دی؟ مخکې به ښه و شلګر صاحب تاسو جریان کې هستئ. تېر کال نور وختو کې به یو ولسمشر و، تاسو به هم چې انتقاد کولو په هماغه ښاغلي کرزي باندې پخواني ولسمشر باندې انتقاد کول، نن بیا خپله دواړه مشران یو په بل باندې دوی سره هغه لري، خپل د بام واورې یو په بل سره اچوي. مشکل په ولسمشر کې ګورئ او که اجرایي ریاست کې او که نه، په دواړه په دې کې تاسو پړه بولئ. مشکل خو ستا ده، مشکل خو ستا ده. که مشکل نه یې دغه تعهد ولې نه عملي کېږي؟ که مشکل نه یې او اراده یې واقعا د انتخاباتو د نظام د اصلاح لپاره اراده موجوده وي او واقعا غواړي چې موږ یو شفاف انتخابات ولرو، هیڅ بهانه نشته ملت ته چې هغه د اته میاشتې وځنډېږي په دې د کار شروع نشي. مشکل موجود ده، اراده نه ده موجوده د انتخاباتو د نظام د اصلاح لپاره. که چیرې اراده موجوده وي په دې لاره کې څه خنډ موجود ده؟ اوس موږ ګورو چې موږ یو بحران سره مخامخ یو. د اوسني پارلمان موجودیت سه دواله د علیزه وس متضرر دي، انتقاد کی غیر قانوني ده. په دې باندې تبصره وسو د هغوی مودې ځنډول دا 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 کلدیسته فیصلې کی فیصلې څو قانوني فیصلې نه بولي او دا ټول هغه څه دي دا د پارلمان یا د ولسي جرګې مسؤلیت او ملامتیا هم نه دي. د انتخاباتو برگزاري، د انتخاباتو راتګ یا په انتخاباتو په نظام کې اصلاح، د ادارې موجودې د حکومت ذمهواري و باید دې ته زمینه مساعده کړې وای. هغوی تر اوسه پورې لا هم نه دي د دغو ټولو انتقاداتو سره، لا هم تر اوسه د انتخاباتو د نېټه نه ده ټاکلې. رئیس جمهور وویل تېرو ورځو کې چې باید دوی زر ته زر انتخاباتو تقویم یا نېټه یې وټاکي، تر اوسه پورې دې ته هم اقدام نه ده شوی. دا ټول هغه څه دي چې د دغه کار لپاره که اراده موجوده وای په انتخاباتو په نظام کې دي. په رهبرۍ سطح باندې اراده شتون نه لري؟ زه دا اوس تفکیک نه کوم، خلک پوهېږي. خلق پیږي سیاه مشلګری سب دی په خپل منځ کې سره وایي کله چې ولسمشری کوم استاد دی، ولسمشری مونږه استاد دی، موږ سره بس کی وی هغه وایي چې پجرا ریاست کې مشکل دی، ځکه موږ رئیس هم ټاکلای و، رئیس هم معرفي کړای و، دوی مخالفت وکړو او د اجرا ریاست وایندویان کله چې موږ سره بس کی وی دوی وی چې نه سونځه په ولسمشری مونږه د خو ده هغه نه غواړي چې هغه اصلاحات. لکه څنګه تاسو ورته اشاره وکړه، تاسو د دوه طرفونو سونځویان سره خبرې کړې دي، بیا به مو کوي دا تحلیل بیا تاسو کولای ستونزه چیرې موجوده ده، یا دا ریاست جمهوری په کې د دې مسؤلیت ته او دا ستونزه له هغوی سره چې هغوی نه غواړي، له هغوی سره دې اراده نشته. که ریاست اجرایي په طرف کې هغوی کې دغه ستونزه ده یا هغوی سره دا اراده نشته، کیدلی شي دا خلک هم پوهېږي. زما په نظر باندې که ستونزه په هر ځای کې موجوده ده، دا داسې که د شفافو انتخاباتو په هره اراده وای
او یا اراده وی باید په انتخاباتو په نظام کې اصلاح راغلی. زه هم داسې اوس هم زموږ حکومت د دغسې یو د انتخاباتو په نتیجه کې رامنځته شو چې هغه اوس هم هېڅ څوک دا قانوني حکومت نه بولي، په ده باندې انتقاد لري. هغسې انتخابات چې موږ یې په نړۍ کې ساری نه لرو، د دغو انتخاباتو په نتیجه کې چې دغسې حکومت راسي، هغه هم بیا د یو سیاسي تفاهم په نتیجه کې بالاخره دا حکومت د ملي وحدت تر نامه لاندې تشکیل شي. دا ټول هغه څه و چې موږ په انتخاباتو کې ستونزې درلودې. آیا که اوس هم موږ په همدغه شکل باندې په دغه انتخاباتي نظام باندې په دغه تشکیل باندې سوچ موجود ده، موږ بیا هم انتخاباتو ته لاړ شو؟ هیڅ څوک دا باور نه لري نور په دغو کمیسیونو باندې، په دغه نظام باندې، په دغه شکل باندې په افغانستان کې د انتخاباتو چې موږ بیا د یو شفافو او عادلانه انتخاباتو تمه تېر وکړو. انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. مال صاحب، تاسو مشکل په څه کې بولئ؟ ولې د ملي یووالي حکومت په دې نه توانېږي چې دوی د هغه کمیسیون چې دوی ژمنه کړې وه چې هغه د ټاکنیز نظام کې د اصلاح تر نامه لاندې به دوی کمیسیون رامنځته کوي او هغه کمیسیون به اصلاحات راولي؟ کوم تعریف چې د ملي یووالي حکومت د همدغه کمیسیون څخه لري، یا هم هغه ژمنه چې دوی د دغه جوړښت لپاره یې لري، څومره باورمن یاست چې په دغه ډول یو کمیسیون سره موږ او تاسو وتوانېږو په ټاکنیز نظام کې اصلاحات راولو؟ مننه، تشکر. زه په خپل وخت سلامونه د نننی مجلس ګډون کوونکو ته او د تلویزیون له طریقه لیدونکو ته وړاندې کوم. زه فکر کوم اول به راسه اولې پوښتنې ته چې څه عوامل موجود ده چې دا کمیسیون په کار شروع نه کوي، ځکه ضرورت ورته ثابت شوی، اړتیا ورته لیدل کیږي، عمومي اجماع ارتباط په داخل د حکومت کې شته، مدني ټولنه دا غوښتنه لري، سیاسي ګوندونه لري، بین المللي ټولنه خپل فشار راوړي، ملګري ملتونه راوسته، ولې بیا هم دا موضوع ولې شروع نه کیږي په اصلاحاتو باندې؟ زه فکر کوم هغه اخري اطلاعات د حکومت نه درس کړی، که تاسو فکري دوه ورځې مخکې د اجرایه ریاست دوم معاون په دې باندې دا خبره وویلې چې اصلا په ترکیب د کمیسیون کې مشکل حل شوی ده. یوازینی مشکل چې پاتې ده په دې کې ده چې څوک د دې کمیسیون په راس کې اوسي، رئیس یې اوسي. زه فکر نه کوم چې دا مشکل واقعي مشکل وي. تاسو وګورئ، د داسې یو کمیسیون د رئیس ټاکل په هیڅ وجه که اختلاف موجود وي د کابینې او د وزراو د اختلاف نه لوړ نه ده، هغه مشکل حل سو. او بله مسله دا ده چې موږ په دې کمیسیون کې نور واجدین د شرایط لرو، اگر چې په انتخاباتو په عرصه کې متخصصین مسلکي کارکوونکي موږ کم لرو، ولې ستا داسې واجدین د شرایط کې په یو دوی توافق نه لري، اصلا په بل کې داسې د توافق ډېر مهم پوستونه و، په هغې باندې دوی دواړو سره توافق وکړو. نن کوم داسې دی دغه کمیسیون ریاست څومره مهم دی او څومره داسې یو هغه پوست دی چې دوی هر یو کوشش دغه کوي چې د یو امتیاز دا یو بهانه ده. زه فکر نه کوم دا اصلي مشکل وي. په عین زمان کې سم مخکې درته ویلې، د دې ریاست لپاره دوه د حل لارې موجود. یو دا ده چې واجدین شرایط ډېر دي، دوه درې څلور پنځه شپږ نفره کېدای سي په یو نه په یو باندې توافق وکړي، بلکې په دې دوی نسي کوی توافق وکړي، پرېږدي د دې کمیسیون غړو ته چې دوی خپل رئیس وټاکي. ولې مشکل تنها دا نه ده، دا کېدای سي یو بهانه وي. حتی زه په دې هم شکمن یم چې کېدای سي دواړه مقام په ضمني ډول په دې توافق لري چې رسنیو سره هم افکارو ته داسې وښیي چې دوی سره اختلاف لري، او په اصل کې شاید بعضې نور عوامل دوی خو یو عامل دي چې دوی خپله نه غواړي چې په دغه سیستم کې اصلاحات راشي. نه، دوی نسي کوی د دې اصلاحاتو نه انکار وکړي، که اراده هم نه لري. اصلا جبر، ګوره، یو د عامه افکارو جبر دی، یو بین المللي ټولنه فشار ده. دوی نسي کوی د دې اصلاحاتو نه سترګې پټې کوي، انکار وکړي، بلکې دوی کولی سي دا تاخیر واشي، ولې په هیڅ وزن نشي کوی چې دا مسله نه انکار وکړي. او بله مسله چې تر ټولو مهمه مسله دا ده چې تناوس تشویش دي نه ده، دا کمیسیون په کار شروع وکړي، که داسې ستونزې موجودې وي او داسې بهانې وتراشل سي، موږ دنه بل ویرم دي دنه داسې دا کمیسیون به خپل اصلي موخه او هدف چې هغه واقعي بینانه اصلاحات دي چې موږ اصلاحاتي نظام هغه ته اړتیا لري، هغه ته ځواب وایي، داسې نسي چې دا د یو سیاسي معاملاتو قرباني سي او بالاخره په یو نه هوا باندې څه اقدامات وسي. د دې کمیسیون بعدي فعالیتونه، د کړنې په عین زمان، دا مشورې چې دوی ورکوي، د دې الزامیت، دا هغه موارد دي چې دې ارتباط باندې تشویش موجوده. ولې اول قدم د دې تشویش د حل لپاره هغه ده چې دا کمیسیون په خپل کار شروع کړي، چې متاسفانه بار بار ویل کېږي، اما عملي اقدام په دې هکله نه سم، هیڅ نوه توجیه موجود نه ده او نه د توجیه وړ ده. او موږ بیا هم په دې تاکید کوو، هر څومره تاخیر هماغونه اعتبار د دې پروسې په مجموع کې، اعتبار د حکومت او اعتبار په پروسې باندې کمیږي، او هماغومره تاخیر چې منځته راځي په اصلاحاتو د لړۍ په
مسائل کې منځ ته راځي او دا پارلماني انتخابات به نور هم په تاخیر ولیږي او په مجموع کې موږ به یو طرف ته بوځي چې بیا هغه وخت به د دې مسلې مهار کول کنټرول به یو څه ستونزه ولري. ډېر زیاته مننه کوم. سلامت شئ، انشاءالله بیرته تاسو ته راګرځم. مرزای صاحب، تاسو څه فکر کوئ چې ولې شته حکومت په دې ونه توانده چې دوی د افغانستان د ټاکنو د پروسې د اصلاحاتو دپاره هغه ژمنه چې دوی کړې وه دوی د په هغه ژمنه باندې ودرېږي؟ واقعا مشکلات په افغانستان کې دومره زیات دي چې دوی نه توانېږي دې ته وخت پیدا کړي او یا هم در دوی د کارونو په لومړیتوب کې قرار نه درلود او د بلې خوا نه دا دومره زیات ارزښت لري چې هغلته دوی د افغانستان اساسي قانون تر پښو لاندې کوي، ورته پارلماني ټاکنې په خپل وخت نشي ترسره کولی، دې په خاطر باندې چې په دغه ټاکنیز نظام کې اصلاحات راولي اما اصلاحات درک نه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته درنو او محترمو میلمنو ته او تلویزیون درنو او محترمو لیدونکو ته راځي وګورو چې دا حکومت یوازې همدلته ستونزه لري که نورې هم لرلې. نه میاشتنۍ په اصطلاح تیره دوره د دوی په ډاګه کوي چې د حکومت دواړه مشران ډیر کم یو په بل اعتماد کوي او د کار لپاره تر ټولو لومړی شرط باور یا اعتماد دی چې دواړه مشران باید یو په بل وکړي. تاریخ دوی مجبور کړي دي، دوی د دوه انسانانو په حیث چې د یو ملت رهبرۍ په غاړه دوی اخیستې ده، دوی مجبور او مکلف دي باید خپل دغه تاریخي رسالت ته متوجه شي. انسان په هر حالت تلونکی دی، اما څه چې پاته کیږي هغه د انسانانو څخه هغه کړنې دي چې په تاریخ کې ثبتېږي. دوی د حکومت په جوړښت هم همداسې ستونزې لرلې خو بالاخره موافقې ته ورسېدل، یا حداقل یو حکومت جوړ کړ. اما دا چې د انتخاباتي اصلاحاتو پر سر هوکړې ته نه رسېږي یا موافقې ته نه رسېږي دا د تاسف ځای دی. زه په دوی غږ کوم چې د دې زیاتې نه خپل تاریخ خرابوي او نه دې دا ولس نورو کړکیچونو ته ورچی. مرانه صاحب، تاسو ویلي چې دوی تر منځ اعتماد شتون نه لري، هغه څه د دې لامل شوي دی چې دوی تر منځ اعتماد له منځه وړی دی؟ په داسې حال کې چې دوی د ملي والو حکومت تر چتر لاندې دوی دواړه د افغانستان د خلکو پر سر باندې دلته حکومت کوي. ګورې، دا خو د دوه ټیمونو مشران دي، هر ټیم خپل پلویان لري او دا یو نه هغه ټیم او نه دغه ټیم، دواړه یو متجانس ترکیب نه لري. په ټیم کې د دوی سره داسې کسان په اصطلاح پلوي کوي چې هغه د دیرش کلونو جګړو شخصیتونه دي، یعنی جګړه کې شخصیت شوي دي، چون ګټې مشترکې نه دي، موخې مشترکې نه دي، افراد یو متجانس ترکیب نه لري. بناً دغه خپل پلویان په دې دوه کسانو باندې قسمان په اصطلاح یو ډول فشار اچوي چې دوی دواړه دغه تفاهم نه یو څه لري کی سره. په دې لحاظ باندې دا تخنیکی ستونزې ډېرې زیاتې دي، اما مهمه خبره دا ده چې دوی باید د دې وطن د تاریخ لپاره او لسته د پوړاندې د مسولیت لپاره باید دغه څه کوچنیو خبرو ته شاکی او اساسي مخورته داوي چې دوی ملي ګټو ته پښمنتیا او د هیواد سرنوشت پورې تړلو خبرو ته پښمنتیا سره باید په ځینو مسایلو باندې زر تفاهم ته ورسیږي. ځکه اوس که دغه انتخاباتي اصلاحات رامنځته نه شي، تاسو وګورئ چې موږ د یو څومره لوی کړکېچ سره مخامخ کیږو. د مثال په ډول دغه د اساسي قانون نه بهر حکومت چې د یو موافقتنامې پر اساس رامنځته شوی، دوی خپله موافقه کړې چې دا دوه کاله وروسته باید لویه جرګه دایره کړي او بیرته د هغه حکومت اساسي قانون ته راوګرځي. ښه، کله چې دوی اصلاحات رامنځته نه کړي، هیڅ ډول ټاکنې نه ترسره کیږي. کله چې هیڅ ډول ټاکنې ترسره نه شوې د ولسي جرګې لپاره، د ولسوالۍ شوراګانو لپاره، نو بیا د لویې جرګې ترکیب نشته. کله چې لویې جرګې ترکیب نشته، لویه جرګه نشي دایره کولی. کله چې لویه جرګه دایره نه شوه، دا د دوی موافقتنامه یعنی په یخ ولیکه او لمر ته کېده، له دې څخه څه جوړېږي؟ نو دوی باید دې ته په غور سره وګوري چې دوی ډېر وخت نه لري. نه میاشتې د لاسه ورکړي، 15 میاشتې دوی نورې په اختیار کې لري چې دغه د خپلې موافقتنامې پر اساس یا د خپل حکومت اساسي قانون ته راوګرځوي او یا د تاریخ په وړاندې ډېر لوی مسؤلیت سره ځان مخامخ. اما دوی د یو نوي شي سره بلد شوي، هغه د سرپرستوب موضوع ده. څه فکر کوئ، دوه کاله دوی په سیاسي تفاهم نامه کې دوی سره لیکلي چې دوی به دوه کاله وروسته لویه جرګه رابولي، اما امکان شته دوی وایي چې وخت او شرایط د دې جوګه نه دي چې دوی د هغه درست اصلاحات راولي یا لویه جرګه راوبولي؟ ښه ده، دوه کاله نور به هم وګورو او په دې اړه باندې بیا وروسته اقدامات وکړو. لکه دا نن چې همدغسې کېږي، پارلماني ټاکنې ترسره نه کړي، اصلاحات نړیوالو ته غوښتل، دوی اصلاحات را نشوای وستی، دا د وزن دی او تر اوسه پورې معلومه نه ده چې ټاکنې به کله ترسره کړي. اما دې ته هم باید فکر وکړو چې دا بیا څه عواقب لري. وګورئ،
کله چې د دوه مشرانو ترمنځ باور نشته، بیا ولس په دوی باور نه کوي. په ټوله کې چې کله د بې باورۍ فضا رامنځته شوه، یو ملت کاملا د بدبختۍ بحران ته لویږي. دا نن ولس په څه حالت کې ژوند کوي؟ آیا تاسو فکر کوئ چې که چیرې دوی بیرته د اساسي قانون چوکاټ ته راونه ګرځېږي، نړیوالې ټولنې غبرګون به له دوی په مقابل کې څه وي؟ د مثال په ډول د انتخاباتي اصلاحاتو په تاخیر لویدلو سره نړیواله ټولنې خپل کومکونه مشروط کړه. ممکن د دوی دغه دوه کلنې موافقتنامې په سرته رسېدلو سره نړیواله ټولنه په دوی ټول خپل کومکونه ودروي. مثلا په هغه صورت کې به بیا د دوی حکومت آیا د دغه دوه ښاغلو معاش به بیا څوک ورکوي؟ دوی خپل ځان ته بیا معاش پیدا کوی شي؟ نو په دې لحاظ باندې باید سړی دې ته فکر وکړي چې موږ د کومو عواقبو سره مخ کیږو. عواقبو ته په کتو سره دوی باید ځان مجبور کړي دې ته چې توافق وکړي. او دا ډیره لویه مسله نه ده. وګورئ، د ټاکنیز نظام اصلاحات یوه حقوقي تخنیکي موضوع ده، او د دې څخه د سیاسي موضوع جوړول اصلا یو منطقي کار نه ده. کاملا دوی باید کوشش وکړي چې دغه د حقوقي او تخنیکي لیدلوري نه وګوري، نه د سیاسي لیدلوري. ډیره زیاته مننه کوم. سلامت اوسئ. مرزا صاحب، ان شاء الله بیرته تاسو ته راګرځم. یک موضوعی که ابزاده سای بحث شدن و یک در روز پیش معاون سخنگوی رئیس اجرایی هم در این برنامه همراه ما صحبت کردن و گفتن که بسیار زود، حتی یک روز دو روز بعد، کمیسیون اصلاحات انتخاباتی به کار خود آغاز میکنن. اما حالا بعضی رسانه گفتن که بعضی مشکلات تخنیکی باعث ازی شدن، مشکلات نوی تکنیکی باعث ازی شدن که کمیسیون اصلاحات انتخاباتی به کار خود آغاز نکنن. از این مشکلات نوی تکنیکی شما هم باعث یک نهاد ناظر سر پروسه انتخابات خبر دارن که مشکلات نوی تکنیکی چی است؟ یک نکته را باید بگویم که تا زمانی که رهبرا در هر دو تیم در یک نشست اعلام نکنن که آماده هستن و کار اصلاحات انتخاباتی آغاز میشه، بسیار مشکل خود بود که هر تیم به شکل انفرادی بگه که در دو روز یا انقریب کار اصلاحات انتخاباتی آغاز میشه. اینه اگر یک تیم به تنهایی میه یه اداره میکنه، به این معنی که هنوز نظر واحد شکل نگرفته برای ایجاد کمیسیون اصلاحات انتخاباتی. مسئله دوم، دو چیزی که ما در این 9 ماه گذشته شاهدش نبودیم، یکی جدیت و دوم صداقت در کار، در ادعاها و در برخوردهای مسئولین در حکومت وحدت ملی نسبت به مسائل انتخاباتی. هر دویشان بسیار قوی وجود دارند، ولی جدیت وجود ندارد. ببین، گفتار هم از خود مراحل داره و سطح جدیتش کاملا میتونه قابل تعریف باشه. و صداقت شما میبینین که همیشه ادعاهایی بوده که دو هفته بعد، یک هفته بعد، بالاخره هفته گذشته دیدلاین یا ضرب الاجل برای آغاز کار کمیسیون اصلاحات انتخاباتی بوده. مشکل اصلی، بیاین ما کمی با جزئیات‌تر بریم به مسئله. مشکل اصلی در نحویت، در ترکیب، در افراد، در کمیسیون اصلاحات انتخاباتی نیست. تجربه‌ای که ما از کار کرد در کمیسیون داریم، کمیسیون نه صلاحیتی داره که بتونه افراد اوجا تاثیر گذار باشه و نه زمانی برش تعیین شده که افراد بتونه وضعیت انتخابات در افغانستان تغییر بده. و خوشبختانه واقعیت های اصلاحی کاملا هویداست در افغانستان. اکثرا کسایی که تا با انتخابات سر کار نداشت امروز میفهمه که واقعیت های اصلاحی چی است. یکی از واقعیت های تلخ ای است که امروز و در زمان انتخابات گذشته نظم مدیریت در نهادهای انتخاباتی بر هم خورده. شما میبینید که اختلاف ها بین کمیشنرا، اختلاف ها بین دفتر مرکزی ولایت و طرز العمل هایی که نقص میشه در داخل نهادهای انتخاباتی، بخوایم نخوایم نیاز به اصلاح داره. ساختار بس لیست رای دهندگان، بس سیستم رای دهی، بس اینکه ما کارشیوه ها را وجود تغییر بدیم، این جمله واقعیت های تلخ اصلاحی است که بخوایم نخوایم به نفع ما تمام شود. نشه، نیاز است که سرش کار صورت بگیره. و این کمیسیونی که چند ماهی برش زمان داده میشه، کار فردی نیست، کار جمعی هست. وقتی که اگر کسی رئیس هم باشه، او نمیتونه دیکتاتورانه عمل کنه و بگه که این مسائل ما میخوایم که شامل لیست پیشنهادات شود و شما هیچ حق ندارید که این مورد برخورد شد. انتخاب رئیس چرا قدر چالش برانگیز هستن و تا امروز اینا نتانستن که یک کسی را باعث رئیس به یک کمیسیون برگزار کنن؟ کمیسیون اصلاحات انتخاباتی، مسئله رئیس کمیسیون اصلاحات انتخاباتی متاسفانه حتی تاریخ انتخابات به یک ابزار تبدیل شده، یک ابزار، یک بهانه ای که اینا بتونن زمان بیشتر در اختیار داشته باشن. من چند بار در اولین صحبتم گفتم که
انتخابات گذشته هر طرف هایی که وجود داشت، کسی که نفع برد از او گروپ، از او ساختار برای رسیدن به قدرت، چون زنی ها سر قدرت پوست های دولتی فعلا از والی ها شروع، حتی بس وزیر منوز، بس وزیر وزارت دفاع مانده، ریاست های بسیار مهم مانده، بیرون از کشور پوست های بسیار کلیدی دیگه هست. پیشبینی هایی که در دو تیم از نتایج انتخابات آینده صورت میگیره، نگرانی های وجود داره و شما اینا درک کردن که شکلگیری دو ائتلاف بیرون از حکومت یک مانع بزرگ و یک هشداری برای حکومت فعلی است که ممکن ادامهش یک چالش بسیار بزرگ باشه. اینا تمام مسئله درک کردن و حتی دید واحدی برای برگزاری لوی جرگی قانون اساسی امروز وجود نداره. پس اینا تلاش کردن که اصلاحات انتخاباتی را، کمیسیون اصلاحات انتخاباتی را، تاریخ انتخابات را، اینا به یک افزار قرار بدن. در حالی که من که بیشتر از یک دهه کار میکنم در این مورد، ما یک ماه نیاز دارم، یک ماه که کار کمیسیونم کار شروع شود، کار خودم تکمیل کنه و زمان انتخابات مشخص شود. شما میبینید که چگونه یک بازی صورت میگیره. یک دفعه میرن برای تمدید کار پارلمان مشورت سیاسی میتن، بعدا میرن به طرف تذکره الکترونیکی میرن، در حالی که مسئله تذکره الکترونیکی کاملا حل است. متاسفانه ما داریم کارمندای مسلکیش از دست میدیم، ولی چرا آغاز نمیشه؟ سوال بسیار بزرگ کجا است؟ باز میریم از کمیسیون مستقل انتخابات طرح اصلاحی میخواهیم متاسفانه، در حالی که ما مکانیزم را تفاهم کردیم. یعنی نبود یک راهکرد حقوقی و عدم مراعات یک راهکرد حقوقی باعث شده که حکومت فعلی هر پروسه را به چالش بگیره و یک نوع وقت کشی حاکم شد. سلامت باشین، بخیر باشین. شلگره سبیا موضوع چی ها غجمانه چی دوی کرده و چی دوی به افغانستان تاکن پروسه سره به دوی سیاسی چلن نکوی او دوی به حدث دقیقه کوی چی دقیقه موضوع تخنیکی موضوعات باندې زیات دوی بحث وکړي. اما نن موږ تاسو ګورو دا کوم کمیسیون چې دغه سیستم د اصلاح لپاره رامنځته کیږي، تر ډیره بریده پورې د سیاسي دید شتون لري، دې په ځای چې د تخنیکي نقطې څخه ورته وکتل شي. دې لامل بیا تاسو ساده اصل مشکل هم دغه خبره ده، څنګه چې تعهد باندې عمل نه کیږي. رښتیا هم اصلي مشکل تخنیکی مشکل ده، که حل کیږي هم د هغې تخنیکي لارو چارو باندې باید فکر وسي، د هغه تخنیکي لارو چارو څخه دا هم مشکل حل. موږ که وګورو مخکې یو یو رئیس د دغه کمیسیون دپاره نامزد سو، یو څوک نامزد سوی اوسی ده، خو هغه هغه څوک و یقینا یعنې که موږ و تاسې م انصاف هنلته یو هغه د هغې یو ټیم له هغه ډېرو مهمو کسانو سره چې په کمپاین کې ډېره وسي تبلیغات و فعالیتونه کړي وو، مصارف یې کړي وو، مادي او معنوي کومکونه یې کړي وو د یو خاص ټیم سره، هغه په راستې کمیسیون کې راځي، طبیعي ده چې بل طرف تشویش لري د دې نه. صحیح ده که دغه د کمیسیون ریاست مخکې دلته بحث وسو، هغه څومره سمبولیک یا هغه صلاحیتونه یې لري یا نه لري، خو د دې سره له دغې ارادې نه بل ټیم پامیږي چې اراده څه ده، د مقابل جانب اراده څه ده. همدغه ټیم کې مخکې مل صاحب ورته اشاره وکړه، همدغه اعضاو کې داسې کسان شته ده، زه یقین لرم چې که واقعي معنا د کمیسیون کې د اصلاح خبره وي، همداسې کسان دلته شتون لري چې دواړه جانبه پوهېږي که په واقعي معنا اصلاح غواړي. داسې کسان شتون لري چې نه به په داخل کې د دوو ټیمو کې څوک پرې باندې اعتراض ولري، منطقي اعتراض، نه به د باندې څوک پرې باندې اعتراض ولري. همدغه ټیم په دغه اعضاو کې همداسې کسان شته ده، او داسې اوازې هم چې باید دغسې کسان شاید وټاکل شي د کمیسیون په راس کې راشي، خو متاسفانه دا اراده نشته. کمیسیون دا کارونه سره سیاسي دي، دوی د غړو پایس باندې د اوزو پایس باندې کسان چې معرفي شوي، دواړو ټیمونو افراد اشخاص معرفي شوي، هغه اشخاص معرفي شوي چې هغلته کله چې د سره ټولې رایې شمېرل کېدې هغې کې دواړو ټیمونو استازیتوب یې کول. ما وویل چې دا کمیسیون اصلا اراده د کمیسیون هغه څه چې ویل کېږي په الفاظو کې ویل کېږي چې دا مشکل تخنیکي مشکل ده، او تخنیکي مشکل لکه مخکې چې اشاره وسوله تخنیکي لارو چارو ورته د حل لارې چارې ولټول سي. موږ ولیدل چې رښتیا خو ماخه کسان چې معرفي شوي دي دا خپله خلک پېژني، هغه به د هغوی نظریات به څه وي د کمیسیون. طبیعي ده چې هغه به تر وسه کوشش کوي چې هغه د خپل ټیم په نفع باندې راتلونکي انتخابات دي، د پارلمان موضوع مطرح ده، بیا بالاخره د اساسي قانون کې د لویې جرګې تشکیل ده چې هغې کې تغییر راولي. دا ټول زما په نظر باندې دواړه ټیمونه دا پیشبیني کوي. خو یو شی چې موږ ووایو دوی ته دې نتیجې ته باید دوی ورسیږي چې دې دپاره مجبور دي چې دغه اصلاحات راولي. داسې اوس وخت تېری دا نه د افغانستان د خلکو په خیر ده، نه خپله د نظام په خیر ده، نه خپله د موجوده حکومت په خیر ده. ګورې نړیوالې ټولنې، د اروپا اتحادیې،
خپل کومکونه د انتخابات بخش کې لکه مخکې مناظره ورته اشاره وکړه مشروط کړي په دې داسې په انتخاباتي نظام کې اصلاح راسي موږ ووایو چې اوس د کارمندانو معاش نشته خو انتخاباتو کمیسیون خپل کارمندان رخصت کړي دي یعنی که دوی دا اصلاح رانولي دی دپاره مجبور ده دی دکمه کنن لکمه که که دانانم توافق کنم وسی رئیس رو انتخاب سه پچش که دی دپاره سی بودی جنی هر تو ترتیب سه تو کانینه سی بده بند کانینه کسی واقعاً دل تیر آدم وجود داده دا کمیسیون رختیا هم دیگه تکنیکی مشکل دپاره دا کمیسیون تشکیل سویده او داغ دوال تیمونه اراده داره سی انتخابات و نظام که همه جانبه اصلاحات را ولی بیا به نړیوالو ټولنه تعهد کوي هغه به کمک وکړي بغیر د هغو کې دوی نه شي کولی. اما شلګری صاحب نن ما او تا هم دا خبره کوو چې دوی نه پوهېږي مشکل څه دی چې ول دوی د اصلاح دپاره لاس په کار کېږي نه ستونزه د دوی ترمنځ مشکلات یا نور موضوعات دي نړیوال هم حیران پاتې کړي دي چې کله چې دوی لس میاشتې مخکې یا یو کال مخکې په ټاکنیزو مبارزو کې هلته ستونزه مشکلات سره درلودل دوی خپله دواړه ټیمونه د دې غوښتونکي وو چې اصلاح باید په ټاکنیز نظام کې راشي اما نن خپله دوی هڅه د دې کوي چې وخت تېر شي او دوی خپل موده پوره کړي او هغه دغه قصه ده چې غواړي مغه وخت پوره کړي زه یعنی د وخت پوره کولو سره دوی مجبور دي دوی به دې ته راځي وروسته یې کولان دې ته به راځي په غیر دغه کې ممکنه نه دوی انتخابات سر ته ورسي که انتخابات سر ته رسي په دغه کمیسیون او په دغه نظام باندې سر ته رسي نه نړیواله ټولنې لپاره د اعتبار وړ نه د افغانستان د خلکو باور په دې باندې راځي او دا اراده خو موجوده نه ده که زه یو بل مثال راوړم مهرباني یعنی دغه د کمیسیون یو رئیس یو وارې نامزد سو دا ټول په دې باندې پوهېږي آیا په دې کمیسیون دغسې نهادونو ملته یا په دغه کمیسیون کې موجود دی هلته یا هم د باندې سته دي ولې نه شي کېدلی شي دغسې یو څوک راولي چې په هېڅ شکل باندې هغې باندې اعتراض موجود نه وي او هېڅ یو ټیم ته د دې بهانه موجوده نه وي چې دا یا د دغه طرف کې وو یا په انتخاباتو کې د کمپاین کې وو یا دې ګروپ سره وو داسې کسان موجود دي متاسفانه ولې په دې باندې موافقه نه کېږي دا له دې معلومیږي چې دلته اراده د اصلاح دپاره نشته ډېره زیاته مننه کوم خوشي باندې هم دوی نه خلاصېږي دوی مجبور دي دوی به راځي په غیر د هغو کې دوی انتخابات په څه باندې کوي دوی اوس معاش نه شي ورته ورکولی د انتخاباتو مصارف څنګه کوي بیا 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 ته د ولسوالۍ انتخابات څنګه کوي بیا له هغه وروسته لویې جرګې تشکیل دې څه کوي دا ټول متکي دي موږ په خارجي کومکونو باندې او خارجي کومکونو مشروط په اصلاح د انتخاباتو هغه چې دې اصلاح ته ګوري وایي چې دې اصلاح نه ښه ده یعنې مغه بې معنا اصلاح د دغه نتیجه خو موږ د په تېرو انتخاباتو کې د دغه نظام او د دغه کمیسیونونو نتیجه خو موږ په تېرو انتخاباتو کې موږ ولیدل نو نړیوالو ولیدل بیا څنګه غوې دې باور سلامات اوسې شلګرای صاحب کور ودان مال صاحب تر اوسه پورې خپله ولسمشر اجرا رئیس ته نږدې کسان وایي چې دوی د رئیس د کمیسیون د رئیس پر سر باندې دوی تر اوسه پورې هلته نه دي سره رسېدلي چې دا څوک باید د کمیسیون ریاست پر غاړه واخلي اما راځئ په نورو واقعیتونو هم بحث وکړو ولسمشر هغه اصلاحات چې ولسمشر یې غواړي هغه اصلاحاتو سره چې اجرایي رئیس یې غواړي ډېر زیات تفاوت لري اجرایي رئیس په اشخاصو افرادو په کمیسیون باندې د دوی هڅه دغه ده چې باید په دغه سطحه باندې اصلاحات رامنځته شي او ولسمشر وایي چې نه دلته باید موږ په سیستم کې اصلاحات راولو تر څو ښه سیستم رامنځته کړو هغه سیستم کولی شي موږ تاسو شفافیت خواته بوځي دغه تر کومه ځای پورې یو بل غټ موارد دی دی چې دوی به ونه توانېږي د حل لارې چارو ته سره ورسېږي شکر زه فکر کوم دوی تر اوسه پورې په واضح ډول خپل لیدلوری خپل نظر د دې کمیسیون د ایجاد او د کار او د فعالیت او د اصلاحاتو په لړ کې رسمي څه خبرې نه دي ویل کړي بعضې خبرې له رسنیو نه درس کوي اما دا چې دا څومره واقعیت لري څومره نه لري د باندې موږ نه پوهېږو اوسپاسو دوی ډېر نږدې کسان موږ ته خبرې کوي او وایي چې نه غواړم چې په سکرین په مخ دا خبره وکړم ولې دا تشویش موږ مخکې درودو اوس هم لرو چې ګورې انتخاباتي اصلاحاتو مسله دا نوې مسله نه ده مدني ټولنې لپاره دا په 2004 کال کې دا نظر مطرح سو چې موږ سیستم باید بیا له سره وکتل شي په ډېر یو اضطراري وضعیت کې په ډېر یو عاجل حالت کې حکومت جوړ سو او مجبور و چې انتخابات ترسره شي دا سیستم انتخاب سو ټکنالوژي پکې نه وه سیستم نه و قوانین خلا لري تجارب چې موږ په انتخاباتو کې لاسته راوړو دي خلا د ډکولو لپاره بیا باید دا سیستم وکتل شي اما کله چې سیاست پکې داخل سو د تیر جمهوري ریاست انتخابات منځ ته راغله نو دا مسله سیاسي اړخونی وو سیاسي اړخ چې ونیو هغه د قدرت کمپونو بیا د مسلې ډېره لمن ووهله اوس متاسفانه هغه حقوقي او تخنیکي او مسلکي مسله واوښتله په داسې یو سیاسي مسلې باندې چې اوس هېڅ سره توافق نسي کېدی منګه دا پېشنهاد دا
چې اصلاحات منځ راځي، اصلاحات به د پرنسیپو، معیار او د قوانینو او د ستاندردو په رڼا کې منځ راځي. که دا فرصت منځ راوړي دواړو ټیمو ته مساوي فرصت ته، او که ستونزه منځ راوړي دواړو ته مساوي ستونزه وي، نه تنها دواړو ته بلکې آینده د قدرت واکدارانو ته به دا مسله وي. نو راځئ دې مسلې نه چې ملي او د خلکو وګړنیزه پروسه ده دې ته داسې وکتل سي، او دا تشویش موږ لرو اوس هم لرو، نه تنها په دې په افغانستان، خو زه په افغانستان کې خو دا بیخي اوس حاد ده، ځکه مسله ډېره په نورو هېوادو کې هم څوک چې د قدرت پرست کې دي په هر نوه کوشش کې چې په انتخاباتي سیستم کې یو نوه نفوس ولري، فشار ولري، تر څو یا خپله یا د خپل هغه سیاسي جیرانونه پکې په واک کې پاتې سي. دا ستونزه اوس هم شته. زه تنها د موږ مسله او تشویش د دې نه ده کمیسون به کار شروع کړي، حتی د دې کمیسون نور کړنې، فعالیتونه، پیشنهادات څه کوي. د کمیسیون کړنې ویل کېږي فقط تر دې پورې دي چې دوی کولی شي پیشنهاد تر سرحده پورې اوسېږي، ولسمشر ته او اجرایه رئیس ته دوی طرحې وړاندې کړي، وروسته د هغې څخه به دوی هغه طرحې یا هغه پیشنهادات به بیا دوی قبولوي. دغلته مشکل ده که نه، ولې دغسې یو سطحي لوبه کوو د داسې یو سرنوشت پروسې سره؟ غړي تاسو ټاکئ، په ریاست کې اختلاف لري تاسو یې ټاکئ، حدود و صلاحیت لاید وظیفیت تاسو ټاکئ، او کله چې بیا پیشنهادات هم کېږي بیا نهایي نظر هم تاسو ورکوئ. یعنی کېدای شي دا رد سي، کېدای شي دا تعدیل سي، او نوم بیا د اصلاحاتو متاسفانه یو لوبه کېدای سي. موږ تشویش هم همدا ده، کله چې دا کمیسیون جوړ سي باید دا داسې یو باصلاحیته کمیسیون وسي، کله چې طرحه ورکوي دا طرحه الزامیت ولري، الزامیت ولري چې دا طرحه ومنل سي. اوس موږ هم همدا وایو چې دا کمیسیون به په دومره شخړو سره کار شروع کړي، په دومره هغه ترکیب په سر په ریاست باندې په تاخیر سره، اما وخت چې پیشنهادات ورکړي بیا دا الزامیت ونه لري، بیا بعضې کې تعدیل راسي، هغه هم د سیاسي اړخه ورته وکتل سي. دا ستونزې سره موږ مخامخ یو، او په همدغه له خاطره موږ کوشش همدغه ده چې یو ملي اجماع د مدني ټولنو او د سیاسي ګوندونو منځ ته راسي، تر هغو د یو فشار وسیلې په حیث باندې په حکومت ته تر دې حده فرصت هم ورنه کړل سي، چې هر نوه برخوردو غواړي دې پروسې سره دوی وکړي. ځکه انتخابات د خلکو پروسه ده، یو ملي پروسه ده، ډېر د سرنوشت د ټاکلو مسله پکې منځ ته راځي، نه د دواړو ټیمونو کوم متاسفانه د مالکیت ادعا پرې کېدای سي، او دوی باید داسې ونه کړي، ځکه دوی د 15 کالو لپاره دي، او دا اصلاحات څه منځ ته راځي دا کېدای سي ډېر کلونه په مخکې کېدای سي. نن دا تشویش ستا د تشویش د رفع له خاطره موږ همدغه وایو چې عمومي اجماع منځ ته راسي، داسې چې لازم فشار په حکومت راوارد سي. د مسلې ته په داسې دي تو کتل سي چې هغه د اصلاحاتي نظام ضرورتونو ته ځواب ووایي. سلامات اوسئ، ژوندی اوسئ. مدرزای صاحب، کله چې موږ تاسو د یو څه د اصلاحاتو په اړه باندې بحث کوو، که هغه د یو نظام اصلاح وي او همدا ډول نور برخو کې موږ تاسو اصلاحات راولو، د سړي فکر دې ته رسیږي چې دغه اصلاحات په کوم ډول سره رامنځته کېږي، څوک د دې په راس کې دی او څوک دغه اصلاحات راولي، او تر کومه ځایه پورې دلته بې پرې والی څومره پکې مهم دی تر څو دوی وتوانېږي داسې فیصلې وکړي چې هغه هلته د هېڅ طرف طرفداري پکې صورت ونه نیسي. دغه کمیسیون چې جوړېږي هڅه د دې کوي چې داسې یو کمیسیون رامنځته شي، تر اوسه پورې دوی سره د پرېکړې ته هم نه دي رسېدلي. دغه موضوعات په هغې کې تر کومه ځایه پورې پالل شوي دي؟ ما مخکې به تاسو ته عرض وکړ چې ګورئ، د اصلاحاتو پروسه په د ټاکنو د بهیر لپاره یو حقوقي تخنیکی موضوع ده. حقوقي په دې معنا چې تاسو هر هغه څه چې رامنځته کوئ د هغې لپاره به اول قوانین جوړوئ. موجوده قوانین ناقص دي، دغه ناقص عمل کارت دغه ناقصو قوانینو نه منشا واخیسته. تیر کال چې موږ د ټاکنیز بهیر په جریان کې کړکیش ته ولاړو، یوازینی لامل یې یا تر ټولو مهم لامل یې لاقل د ټاکنو په قوانینو کې یا د ټاکنو د کمیسیونونو د دندو او واکونو په قوانینو کې هغه ستونزې وې چې د هغې پر بنسټ دغه بنسټونو شکل واخیست یا دغه نهادونو شکل واخیست رامنځته شوه. نو پر دې اساس کله چې د قوانینو پر اساس موږ جوړښتونه یا تشکیلات رامنځته کوو، د جوړښتونو لخوا بیا اجراءات کیږي، نو لومړی شرط دا دی چې قوانین باید اصلاح شي. او دویم شرط چې کله قوانین اصلاح شوه په خپله دغه نهادونه چې د قوانینو پر اساس رامنځته کېږي، دوی بیا مجبور او مکلف دي چې د همدې قوانینو پر اساس اجراءات وکړي. نو له دې لحاظه که چیرې لیدلوری د دوی دا وي چې قوانینو ته لکه څنګه چې په نورو برخو کې ارزښت ورنه کړي، په دې برخه کې هم ارزښت ورنه کړي، یعنی حقوقي برخورد ونه کړي بلکې سیاسي برخورد وکړي، نو بیا له دې اصلاحاتو نه شاید څه جوړ نه شي. ځکه
اما که حقوقی برخورد بکی د مخه دې ته یادونه وشوله چې دغه کمیسیون به مثلا کپریکړه کوي دا به څنګه وي د حقوقي لحاظ تاسو ګوري یو نظام لري د اساسي قانون پر بنسټ تاسو ملي شورا لري بله دغه ټول قوانین چې هر څوک یې اصلاح کړي له هر لارې چې اصلاح شي بلابر خرابات هغه خپل قانوني مسیر ته کی که قانوني مسیر ته نه کی مثلا هر ډول کمیسیون چې تاسو وټاکی د قانون سازه کوم دی به قانون جوړ کی اماده د لیکنه قانوني حیثیت هغه وخوره کوي چې هغه قانوني مراحل ته کی نو په دې لحاظ باندې د حکومت پریکړه ضرور ده د حکومت له پریکړې نه وروسته د شورا تصویب ضرور دی د شورا له تصویب نه وروسته د ولسمشر توصیه ضرور ده دا هغه مراحل دي چې په هره پروسه کې طی کیږي نو دې لحاظه باید موږ ګورې د دې لحاظه باید موږ ستونزه داسې مطرح نه کړو چې نه دا کمیسیون چې هر څه وایي صحیح دي نه بلکې داسې باید وي چې کمیسیون به په حقوقي اصولو او د تخنیکي معیارونو پر بنسټ خپل نظریات وړاندې کړي دغه د کومو لارو نه چې طی کیږي د هغه مراجع او مسؤلین به دو ته هغه لازم عملی ارزښت ورکی کدا چې موږ وګڼو چې نه هغه دې په کې هیڅ غرض نه هم درسته خبره نه ده او کدا چې وګڼو چې نه هر څه هغه غواړي هغه څه وشي خو دوی په شخصي ګټه تر ډیره بریده په پالي موږ او تاسو ویل دل په تیرو د یو کال کې کوم تاسو کې په دې باندې بحث وکړو تاسو ویل دل دې په ځای چې هغه د افغانستان خلکو ګټه ته په هغه کې ډیر پام وشي او د افغانستان ملي ګټه ډیر پام کې وشي ډیر ای وخت هغه ته شخصي ګټه پالل کیږي او نوم د ملي ګټو کې خودل کیږي دا به تر کومه ځا پوره دا لوی ستونزه ده لوی ستونزه ده دا ما کراتو هتا یو ورځ چې موږ له ولسمشر سره حقوق پوهانو بحث لره نو ما هلته ورته وې چې کچیرې د قانون ماتونې نه کوم لس په نړۍ کې رفا او ثبات ته رسیدلې نو افغانستان به اول نمره وای ځکه چې موږ شپږ دېرش کاله کېږي چې قانون تر پښو لاندې کوو یو بل سره وژنو ولس ته ستونزې زیږوو نو ناروی به نن اول نه وای هغه چې نن په نړۍ کې اول هیواد دی د قانون د رعایت له لحاظه اول ته تاسو وګورئ ثبات او رفام شته نو په دې لحاظ باندې که چیرې هر څوک د جمهور رئیس د اجرایه رئیس یا د دې د پلویانو یا بل هر څوک داسې تلاش کوي چې د حقوقي موازینو د رعایت پرته د خپلې خوښې وړ کارونه ترسره کړي هیڅوک هیڅ ځای ته نه رسیږي ټول به یو بل سره لاس په ګریوان وي او لکه دغسې چې موږ دا تیر عمر تیر که راتلونکی به هم په همدغه حالت خپل به راتلونکو نسلونو ته پرېږدو او دا تر ټولو شرمونکې خبره ده د یو ولس لپاره او د هغه ولس د سیاسي چارواکو لپاره په خاص ډول باندې چې دوی نشي کولی په خپله اراده باندې دغسې یو حالت تحمیل کړي چې په اصطلاح کوشش وکړي چې د ولس راتلونکي ته وګوري نه خپل شخصي لیدلوري ته ډېره زیاته مننه کوم له صاحب کور ودان اجازه صاحب بحث ما شما جنبندی کنیم و سر راه های حل صحبت کنیم خواست مردم افغانستان امی هستند که باید اصلاحات در سیستم انتخابات افغانستان باید اصلاحات بیارن اصلاحاتی که اینا متعقین به این شوند که یک راه از اینا ارزش دارن اتونه که به ازارها و لگه ها را ارزششان معلوم نمیشه یک وزیر خارجی یک کشور میان دست اردو کانی در بالا میکنن و یک تفاهمنامه سیاسی امضا میشن کدام کارهای باید به نظر شما صورت بگیرن و خاص شما از رهبران حکومت وحدت ملی در ارسه خاصت چیست؟ اصلاحاتی که پروسه نیاز داره و پروسه تقویت بشه، پروسه توانمند میشه و میتونه تضمین کننده برگزاری انتخابات شفاف میباشه که در او اراده مردم تمثیل شه. ما تجارب خیلی خوب و یافته های بسیار دقیق با شواهد از انتخابات 93 داریم و اگر قرار باشه از او یافته ها استفاده شه، ما مطمئن هستم که میتونیم برای نیازمندی های پروسه برسیم. ما بگذاریم از این که چی میخواییم ولی توجه کنیم به این که مردم چی میخواید و پروسه ما چی میکنیم و پروسه چگونه تقویت شود. مردم میخواید که میکانیزمی که جور میشه برای شناسایی برای آسیب شناسی اصلاحات او میکانیزم بی‌طرف و مسلکی باشه. بله. مردم میخواید که اصلاحاتی بیاید که حداقل ما شاید انکشافات در انتخابات آینده افغانستان باشه. بسیار کوتاه اگر ما به سه مورد اشاره کنیم برای اصلاحات، ما فکر میکنیم مسئله حل میشه. اصلاح قانون و تشکیلات و صلاحیت های کمیسیون انتخاباتی که بسیار روشن است مسئله. اصلاح سیستم رایدهی که کمک کنه برای ساختارهای سیاسی و یک تنوع ایجاد شه برای زیبا ساختن انتخابات در افغانستان و تهیه لیست رایدهندگان که میتونه بالاتر از 50% شفافیت انتخابات تضمین کنه. اما یک نکته را میخوایم مشاره کنم که دوستایی که ادعا میکنن که مشکلات تکنیکی وجود داره،
لطفا تعریف کنن وقتی که ما تکنیکی میگیم دفتر ندارن برای کمیسیون اصلاحات انتخاباتی یا مشکل دارن که دوباره فرمان صادر کنن، بودجه وجود نداره، افراد مسلکی یا قطر رجال از جامعه پیدا نمیشه، این جمله مسائل مشکلات تکنیکی است یا کارشیوه برش تهیه نمیشه یا طرز عمل. ما فکر میکنم مشکلات تکنیکی وجود نداره، بلکه مشکلات سیاسی باعث شده که کار کمیسیون اصلاحات انتخاباتی آغاز نشه. سلامت باشین اجازه صاحب، تشکر. شرکت صاحب دوست در طول کوپلند اول سر تاسونم دی حل لار پوخت و عوام در ورستاس وقت نفتوله که دی ملی و حکومت مشران و سخطاس جریان که است جدل توس دی دوی امدغ دی زوب دی نقطو چه درائی کسان استفاده که و حسر دی که چه دولوت و نگی ده نظام را نسکوره که یه هم دی نسکوره دو فکر و خیال دی خلق سر پیدا کرده سعداد صاحب دی ده نظام پراتلو سر تیر کل دی انتخابات و روست دی خلق و هیلی هم ده ویسی دی اوی پوزوان که بهبود راسی پا افغانستان که و تغییر راسی لکه که تاسیه دی جناب رئیس جمهورم ویسی شپاگ میاست که بازی دی کابل پو بانه که تغییر را ولو او دی تغییر خلق دا سترگی پلار بانی ویسی شاید خلق تا با کار پیدا سی خلق با وسا سی خلق با پنس مالی سی خلق تا با امن را سی خون مو ویسی گوری سی دا بانش با دا شپاگ و تو نو میاستو چه شکل نیوالی دا دی خلق و میدون ویسی نور لخاور و سرخاور سوی دی پا دی حکومت بندی پا دی نظام بندی باور لمنز پا دو بندی دا دی کرزیز هب دی نظام پا ارمان که وز دا خلق پاته دی زمان دوال رهبران دی حکومت طول مشهران نور باید بدی ملت بندی رحم وکی پا واقعی معنی بندی حقا چیسی دی افغانستان پا خیری دی افغانستان دی خلق و پا خیر بندی خیر دی خپل و سیاسی گرد و چخه دی خپل و اهداب و چخه حقا اهداب سی دی شخصی اهداب دی سیاسی اهداب لغوی نتیر سی حقا چیسی دی ملت پا خیر بندی دی ملکی دی امن پراتلو سر دی خلق و دی مشکلات بلر که دو سر حقا لارچار ولت و اوگوی تی پی اخلاص بندی پا قوی اراده او پی اخلاص بندی دوالا جانی برامن تسی او دا مشکلات حل که یعنی دو دوی راتون که خانه بولو شاید دا ملت باور نور هم که داغ سحالات روانی دا باور بیخیل منز چه خزی پدغو دوالو مشرانو بندی او پدغو نظام بندی سلامت و سی شلگری صاحب تاس که چیر تا بلزایم وعده لاری او تاس که چیر تا زیمی روانی دیدی سنگ مال صاحب تاس نم ده حل را پختو زکا تاس هم ده افغانستان پا ده انتخابات پروسه که همیشه داخل پاتو شوی استی او کوالش استاس و مشوره او استاس و ده تجربه چه خب استفاده سر چه دول کوالش و دست یو سیستم و لرو چه افغانستان خلق هم پا ده بانه اعتماد وکلی نرایوال هم ده تا امکانات ورکی پیسی ورکی ترسو ده پروسه پا افغانستان که پلیشی او ده قانون ماتوانو مخنیوی وشی بکی شکر راست مخکې څنې تاسو سوال ته ځواب ورکوم یو مسله باید یادوري کوم مخکې څه ما ویلې کله چې دا کمیسون کله چې کمیسون مسلکي وي غړي مسلکي وي او ادې کړنې او فعالیتونه بررسیګانې تنه د حقوقي او تخنیکي له نظره د اصلاحاتي نظام ته وکتل سي او یو جامع د جامع مشورې پر اساس باندې خپل طرحه ورکړي رئیس جمهور ته دا طرح مستقیما قانون نه ده چې الزامیت وي ما الزامات دا ده چې بیا دا طرحه دا پیشنهاده چې دومره جامع وي او غیر سیاسي وي نو طبعا دا قانون کیږي هغه قانوني مراحل به یې طی کوي بیا به اصلاح منځته راځي اما موږ دنه ویرې لرو نه چې دومره مشکل باندې دا کمیسیون ایجاد سي او بالاخره دا طرحه ورکړل سي او بالاخره دا طرحه ونه منل سي او هیڅ نوی الزامیت ونه لري چې شتون لري مال صاحب چې غیري مسلکي اوسېږي اوس د دوال ټبونه باندې غیر مسلکی نه ایرازه خو بیا بر پروسیجر پیشنهاد کو دا کمیسیون څه فعالیت کوي مشورې څه اخلي دغه دایره باید لږ وسیع وسي په دې کې مسلکي افراد داخل وسي مشورې ترې واخیستل سي حقوق بایان پکې شامل وسي مرتبطه مدني ټولنه وسي حتی زه دا نه ردوم چې بین الملی مسلکي کسان تخنیکي کسان چې ملګري ملتونه نورو نړۍ سره کومک کوي په دې عقل باندې هغې نه هم استفاده وسي او یو جامع واقعبینانه طرحه پیشنهاد سي اصلاحاتو لپاره راغو د لپاره چې څه وسي ګوري همدغه له خطره دا کمیسیون ایجادېږي چې دا اصلاحات لړۍ څه رقم اوسي څه نوه کیفیت او کمیت ولري څه مدت زمان کې عملي سي لنډمهاله اوږدمهاله او بالاخره بعضې هغه موارد دي چې د اصلاحاتو لپاره درې څلور پنځه کلو ته ضرورت دي بعضې هغه موارد دي چې مثلا لنډمهاله لپاره موږ کولی شو نو بنا دغه کمیسیون چې کار پیل کړي موږ همدغه ته منتظر یو که تقویم هم جوړېږي له دغه د کمیسیون د پیشنهاداتو او د کار د پای په نتیجه کې باید تقویم باید ایجاد
آزاد سی او د سینې سی چې کمیسون به کار نه کړي برسیګان به د اصلاحات نه کړي او تقویم ایجاد سی ک تقویم ایجادیږي د انتخاباتي اصلاحات د کمیسون د پایلې باید د تقویم یو برخه وسی تر هغه وکولای سو چې منګه واقعا اصلاحات ته لاس اساس او د سینې سی سلامات وسی ډېر مننه کوم کور ودان په داسې د هلا تاسو څه کې بولی او څه باید وشي ترڅو دواله مشران هم دیتا په دې باندې یقیني شي چې بل لاره د حل نشته بغیر د څه په دغه سیستم کې اصلاحات راولو او که چې ته کمیسیون دا ډول کمیسیون لکه څنګه چې اجازه سره ورته اشاره وکړه مال سب چې د پروسه کې داخلي داس کمیسیون را منځته کیږي او دا ډول اعضای ولري ته دې نه به خدای نه وي چې هم دغه ناظر کمیسیون بولسمه شوی اجرایی رئیس ته دوی خپل تجربه ورسره شریک کړي یا هم دوی مشوره ورکړي دغه څه استفاده وشي کله چې د حل لارې ګورو تاسو ویني ولسمشر یا جمهور رئیس خپل معاون ته او د اجرایه رئیس دوم معاون او د جمهور رئیس دوم معاون تقریبا درې میاشتې په دې جریان باندې کار کوو د مدني ټولنو د بیلابیلو نهادونو سره یې کتنې لرلې او د هغو څخه نظریات واخیستل او دغه کوم کمیسیون چې په یو فرمان رامنځته شو بالاخره په بنبست کې په اصطلاح مخامخ شو دا کمیسیون هم د دغسې لیدنو کتنو په پایلو کې رامنځته شوی و یعنې درسته ده چې په افغانستان کې اوس په سلګونو مدني ټولنې دي نو موږ خو یو سل کسیز کمیسیون هم نشو جوړولی خامخا به یو میکانیزم ته غاړه ږدو میکانیزم دا دی چې که چیرې هر ډول کمیسیون دغه چې جوړ شوی که دا منل کیږي او یا بل جوړوي مهمه خبره دا ده چې د کمیسیون کار پیل شي تر څو چې کار پیل نه شي او موږ د کار بهیر ونه ګورو د مخه قضاوت نشو کولای ځکه څوک څه پوهیږي چې دغه کسان دا 15 کسان چې په پخوا کې نومول شوي و دې کمیسیون ته په یو فرمان کې اعلان شو د دوه وړتیاوې به څه وي تر څو چې عملاً کار ونه کړي په وړتیاوې قضاوت نشي کېدی اما طرف به طرفي دلته مطرح ده کنه کله چې دوه ټیمونه معرفي شوي وي دغه نه څه وخت ما ته دا توقع نشو کولای چې دغه د افغانستان د ګټو لپاره کار وکړي ځکه هغه به شخص ته کار کوي هغه شخص چې دوی یو مهمه خبره دا ده چې که چیرې تاسو قانون اصلاح کوئ قانون د شخص لپاره نشي اصلاح کولای قانون به تاسو د حقوقي قواعدو پر بنسټ جوړوي او هلته به اجرایوي ضمانتونه په نظر کې نیسئ قانون په خپله یو علمي هنري موضوع ده یعنی هم علم غواړي هم هنر غواړي نو له دې لحاظه کله چې تاسو قانون جوړوئ بیا نشئ کولای چې د یو مشر یا د اجرایه رئیس یا د جمهور رئیس په نظر یې جوړ کړئ تاسو باید د حقوقي پرنسپونو په چوکاټ کې جوړوئ نو د هغې لحاظه دغه ستونزه دومره مهمه نه ده نن د رئیس جمهور او اجرایي رئیس په خواهش او د دوی په فرمایش باندې دا قطعاً نشي کېدلی که چیرې داسې کار کوي خو دغه کارونه په پخوا کې وشله دا خو په پخوا کې وشله چې چیرته ولاړل دا خلک لاره کوم سرته ورسېده نو له دې لحاظه ما ګوري تکراراً وویل چې دا یو حقوقي موضوع ده حقوقي موضوع په حقوقي معیارونو حل کېږي نه په سیاسي لیدلورو نو سیاسي لیدلور یې د دې موضوع د حل لپاره د پای ټکی نه شي تر اوسه لیدلور سیاسي دی که نه د دوی سره بداوی د دوی سره بدالی لوري وی اما عملی کار کاملا حقوقی دی هیڅوک نشي کولای چې سیاسي اراده بیا پر تحمیل کی عملی کار څنګه د کمیسیون چې رامنځته کی کچیر کمیسیون جوړښتیم خپل دا کمیسیون چې بیا کوم کار د اصلاحات لپاره تر سره کوي هغه حقوقی او تخنیکی کار دی سلامات سره مې تر سره کی کته تر سره کوي هم به پاغه مې یا تر سره کوي او کزم یو مهمه خبره چې کچیر ولسمشر او اجرایی رئیس په یو بل د دې ولس د تاریخ په وړاندې د مسؤلیت په درکولو سره باور ونه کی او دغه کومه موافقه چې دوی خپله کړې ده د هغې پر اساس یې د خپل بې قانونه حکومت رامنځته کړی دی د دې د بقا لپاره دغه اړتیاوې په نظر کې ونه نیسي نو زه فکر کوم چې تر ټولو لوی ضرر دوی دواړه کوي او په وروسته کې ولس ډېره زیاته مننه کوم سلامات اوسئ بسیار زیات کوتاه وفرمایئ که وخت برنامه بیخي به پایان رسیدن دو اولیت بسیار بزرگ از آغاز کار اصلاحات و مشخص نمودن تاریخ انتخابات اگر صورت نگیره شما شاهد هستین که یک بخش بسیار بزرگ و سرنوشت‌ساز برای انتخابات امنیت است بله و امنیت انتخابات بسیار مهم است پس بودجه بسیار نقش داره و اگر وضعیت این قسم ادامه پیدا کنه نه امنیت خوبی رو ما خواهد داشتیم برای برگزاری انتخابات و نه بودجه کافی را که بتونه انتخابات بهتر مدیریت شه این اگر در 6 ماه آینده این قسم وضعیت ادامه پیدا کنه برگزاری انتخابات در افغانستان ناممکن خواهد بود و تفاهم سیاسی به یک فرهنگ مبادل میشه و شاید هم برای تمام ساختار انتخاباتی تفاهم سیاسی صورت بگیره سلامت باشین کور اومدان سلامت سی جبران سیادم تشریف را رو درون سلامت هست خمان نکوم چی تدیدم زمک سرمالتیا و کتربیان فلوی مربان خدا اسپارم اللامو ملشه